أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونی سبق کی خاص محکمات وری دا چددی صورت خلاصہ ما پرون سنا سا گوئے کہ اجمالاً بیان کرے وا چدی صورت کے زنانوں سر متعلق ڈے زبردست احکامات دی چھ زمانہ جاہلیت کے بحل کو زنانوں سر ڈے ظلم کو زمانہ جاہلیت کے با زنانہ دخل حقوق نہ محروم اوے حتیٰ کہ خفل فرضی چھ کم حکم دے داغی دا مہر اغب ہم زنانوں تا نہ ملاوے دو بیابات میراث میراث کو بدم راغی دا ناشنا لگے دو اور دا خبر بے کول چھ تاسو کو جنگ کے نشے شریکے دے چنگونا ٹول رز مونگ کو سڑو بزنانو توے او داریں گے مونگ ٹول رز منڈے وہ ساسو پا مال کے کم دے کی سر ازی چونکہ زنانا خو کمزور ذات دے عقیب حق نشو کولے اگر دخپل حق مطالبہ بے کولا نگوئے کہ بیا بے دیر پر بیزت دے بانے دخپل کورون نبار کولے ادھے زمانہ کے بازی ظالمان دا کر گئی اور اب خاص کر بیا پختانا چھ خپل خویدو دا بالکل اسے نور گئی بالکل یہودیانو سر مشابہت دے بالکل نصاراو سر مشابہت دے اگوئے کہ بالکل زمانہ جاہلیت کے چکم عربو با غلط رواج اختیار کرو زمان کا بازی پختنوں باغی بانے عمل کر دے گوئے کہ خوین دے غریبانہ نے ویلی دیش اکوئی نے گوئے کہ بیا ادا ظالم کورتا نبری دی او آغا سید خور پا نظر ورد بیا گوری نا اسلام دیر آلا مذہب دے اسلام دیر سکون والا مذہب دے اگا ہر یو حق داری دخپل حق ور گئی ٹھیک تا ترور اسلامن دے سیوا دی قرآن بدا سو تا پتوہ درکی بلا پانا گئی تا دوئی سیوا لا مثلا دری زر روپے پا دے شوئی یو تی یو دے خور دا شریعت تا دا دیر آسان در کر دے تا پکی دوزر والا زر روپے سر خپل خور تا ورگا سمر آسان مذہب دے لگا ستا منڈے سیوا دی ستا خرچی سیوا دی خدا مگو چی بدری وزر رو بانی گوئی کسان غری گی ادری وانا جیب تواجی نا روز دا قیامت را روانا دا ہر حق داری دا خپل حق نگوئی کہ پرون دیر دا خلاصہ بیان کرے وا چی بدی صورت کی اللہ مونگ دا دو حقوق بیانی یو حقوق اللہ دی زما حق مما دا گوئی ادویم حقوق العباد دی چی با حقوق العباد کی پرون تاسو ہوئی آدم علیہ السلام نگوئے مونگ طول پیدا یو مونگ طول دا غیب اولاد کے رازو طول خپل منس کی رون یو طول زنانا دا مونگ خپل منس کی خویندی دی دارنگ قرآن ہوئی تاسو با حقوق اللہ رعایت سادے اتاسو با حقوق العباد رعایت سادے نبرون میدا ہوئی چی اللہ فرمائے خلقکم من نفس واحدہ اے دبا با آدم علیہ السلام اولاد تاسو طول دا یو پلار نا پیدا ہے چی دا یو پلار نا پیدا ہے با یو بل بانی مینا گوے یو بل سر محبت سادے یو بل سر نفرت مسا دے سنگ چھے یو پلار نٹول اور زامن پیدا ہی کور کے سنگ یو بل سر محبت سادی دا رنگی من ٹول دا یو پلار نا پیدا ہی چھے بابا آدم علیہ السلام دے ٹول خپل منس کے محبت سادے اخپل منس کے نفرتون دا مسمس آدے اور بیاو فرمائل بی بی حوا علیہ السلام میں دا آدم علیہ السلام دا کسی پختے نا پیدا کردہ نگوئے کہ پختے کو تاسو خیالو کہ دا کگی دی دا رنگی نبی علیہ السلام فرمائل زنانا دا کگی دی تاسو دا غید نیغول و کوشش مکوئے کہ تاسو خپل زنانوی نیغول والے نبی تاسو گورے نشے نیغولے سکر چی دا کسی پختے نا پیدا را اب وقتے ہمیشہ دا کگی نو اے وی دا نبی علیہ السلام و متیانو تاسو چرم زنانا نیغول نشے کہ تاسو یو نیغوے نو تاسو بے ما دے گے او ما اتوال دا غیر طلاق دے نو گئے کہ بیا بڑیر پریشان ہے لہذا تاسو دا غیر دا نیغول و کوشش نشے گولے خپل پیدا تے حاصل ہوئے نبی علیہ السلام فرمائل دا کوکوالی پا حالت کے دیر تیزی و سر بگوے کنی تاسو بیا طلاق کو طرف تزے او بیا گوئے کہ احکامات تاسو ترا روان دی نو بیا دا غیر نفس اللہ فرمائل وَاتَّقُوا اللَّهَ آیات کے دو پر تقوی والا ذکر را گئے گوئے کہ یو حقوق اللہ دے شاروشوا یو حقوق العبادو دا پا حقوق اللہ کیم تقوی خیال سادا پا حقوق العبادو کی ہم دا تقوی خیال سادا عرض و کامیابی او بیا زبردست قانون بیان کو وَاتَّقُوا الْأَرْحَام رشتہ دارے گورے مکٹ گوے پلولی مکٹ گوے ماما گیری مکٹ گوے تروالی مکٹ گوے دارے گی رولی مکٹ گوے اخوین دا سر اخبل تعلق قائم سادے سید رحمہ میں بگاٹول تفصیل تاکہ دکڑو آخر کی اللہ فرمائل ان اللہ کان علیکم رقیبا برنا دا اللہ جل جلالہ ذات تاسو بانے نظر دے پمام دا اللہ نظر دے پتاسم دا اللہ نظر دے سب کم غرض لگیا ہے تاسو کم غرض بانے ناسے اس آگا قوانین شروع شو چی بیگا میں تبیلے وا پدے کے زبردست قوانین بیانی گی لومبنی قانون چی عرب بڑی ظلم کو
یتیمانانو سره یتیم سره به ډیر انتهایی ظلم کو تر د بچره واره په کور کې پاتې شو او دارنګه چته یو جهاد کې باغ شهید شو زمانه جاهلیت کې نګو یې کې هغه میدان جهاد کې دارنګه جهادونو زمانه وا عربو بدا کار کو چې د یتیم نابالغ کې پاتې شو نو بلانا مې بلا مال بادیو عرب خو بدی خبرو باندې بلاونه بوي بلازمه کې بوي بلا جیدادونه ماشوم خو بدی خبرو نه کويږي تر به غونډه قبضه وکړه دغه رنګ د هغې چې څومره خلک وو ماشوم غریب به نه پوهېدو عجیبه بلوغت ته را رسېدو دوی په خپل منځ کې تقسیم کړو او وایي که ټول حق به د ماشوم د پلار هغه د پادشاهي وو هغه غریب په پوهېدو نه اسلام راغی وینا اے د نبی علیه السلام امتیانو په تاسو د الله نظر دی که ماشوم دې پوهېږي نه خو ته خو پوهېږې ته خو ترې یا ته خو د نه مشرې یا ته خو هر څه چې کېږي ته خو پوهېږې دا مال ولا صرف سنبال کا دا هغه تر بلوغته پورې د په دې آیت کې به الله پاک تاسو ته د یتیمانو احکامات بیانوي د دې آیت نه مخکې د یتیمانو په حق کې دوه آیتونه نازل دي امې تقریبا تاسو ته دوه مسباره کې ویلي وو د دې آیت نه مخکې دوه د یتیمانو په باره کې نور آیتونه نازل وو هغه چې کله صحابه کرام دورو صحابه کرام به د یتیم ډېر ښه خیال ساتو چونکې نبی رسول الله خپل یتیم پادشه وو الله او د قران کې وایي اے زما نبی علیہ السلام الم یجدک یتیما فآوا اے نبی علیہ السلام ولې ته یتیم نه وې نبی علیہ السلام به یتیم سره ډېر محبت ساتو کوشش کوي یتیم سره ډېر محبت ساتي داغه په سر باندې څوک تاسو لازم راکړي حدیث مبارک کې راځي ستاسو د لاس د لاندې چې څومره وخترالو د یو یو وخت په بدل کې د الله پاک یو یو درجه جنت کې بلندي څومره مبارک حدیث دی او یو یو ګناه دی الله معاف کوي او په دې یو یو باندې وختو باندې د قیامت پر ورځ زیات خوشاله الم یجدک یتیما فآوا څومره مبارک الفاظ ته الله ویلي دي اے نبی علیہ السلام استفهام انکاری ودوې آیا ورته دې نمخ یتیم نه وې فآوا ما تر ټیکانه درغلا ما در سره د خلکو محبت سی واغو صحابه بس تاسو په تنګانو ګرځېدو فآوا نو اے نبی علیہ السلام چې کلم یتیم وې نه فامل یتیم فلا تقهر څونه خو الفاظ دي الله دې موږ پويږي فامل یتیم فلا تقهر یتیم د ور سخت خبره مګوا ځکه پلار به رايت الله اکبر ځکه چې ته خپل پلار به رايت شي او دا رنګه د غم خاطر په مکو باندې یتیم ته ډیر ترانه ګورې اسنه داغه د خادم او مکمانه چریبدار په نظر کې را نشي ډیر مبارک الفاظ الله جل جلاله نبی رسول الله ته فرمایلی دي فام علی یتیما فلا تقهر اے نبی رسول سلام دا رنگ حال پتا باندې مو کچریم تا ته مه یتیم راغی فلا تقهر یتیم مرټا هغه سان تر نزدې کې سلی دې راجو کا چې تا باندې د دار ګمان را پیدا شي چې کم اس کم ته د بلار کار شي سونو مبارک تعلیم نبی رسول الله سلام راکړ دي نو په دې آیت نمخ کې صحابه کرامو په دې یتیمانو ډیر زیات خیال ساتو صحابه خو صحابه دي کور کې چې کوم صحابيات وي هغه هم د ماشوم چې کوم یتیم په پاتې شو د دې نمک کې چې کوم دار به واسو ډیر ښه طریقې سره خو لا آیتونه نازل نو نو نبی رسول الله باندې مدینه منوره کې دې نمک کې دوا آیتونه نو نازل شو جو دا آیتو ان الذين ياكلون اموال اليتامى کم سړی چې د یتیم مال په ظلم سره خوري هغه ویزا هغه بوې کینا لا نه اسمه کې پاتې شو دا پلان نه غنم پاتې شو دار نه جوار پاتې شو کجوري بادش می اتا و د غاړی کې د تی خوري لګی آی ان الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما سوګم چې د یتیم مال په ناحق خوري انما ياكلون في بطونهم نارا الله اکبر الله جل جلاله فرمایي دا ظالم د خېټه ته اور ورشي دا خوراک نه دی حقیقت کې دا ته کجوري ښکاری حقیقت کې تا ته غنم جوار ښکاری خو اے د نبی اسلام امتی دا ګوره کجوري او دا رنګ غنم او جوار لري دا خېټه ته اور ورچي د دې اور په قیامت پرستانه تاسو کوم انه کان ظلوما جهولا زای چې کله راغی صحابه کرامو سره ډیر زیات غم شو چې دا وسو کی او دا خو کې مونږ رچ ارجا کر کور کې ایمانانو ولې جهاد زمانه وي لاران به شهیدان کېدو او دا رنګ ماشومان به پاتې شو صحابه کرام ډیر پریشان شو بیبیان چې کې کور کې وی غیم ډیر پریشان شو کوم رسا حکم راغی نو کورونو کې داسې پابندي لګی دا چې د یتیم چې کوم یتیمانان په پادشي وو نو صحابه کرام ګډه عملی ژوندګي والو د یتیم د بلار نه چې څومره جوار پادشي وو دا رنګ دا غنه څومره غنه څومره کجوري هغه دا رنګ کور کې یو سیټ ته غون کې خو دو دې له وګوره کوتي نه وړي نو دا رنګ ماشوم له به دا غینه کوی کې خوراک او سٹاک تیار کو دا رنګ ځان له به ول ورګ خوري رضایت ګرانه وا چونکی ماشومان خو پوي کې نو زما مثلا اولاد به ناغه هم ماشومان خو خپل کې پوي کې نه بل سیس تختی را تختی زما ماشوم مو مثلا ورغه هغه نه بیا خوراک استعمال کو دی خو به بيبي سره ډېر غم شو چې هو لا پاک مونږ کړیو چې خېټه ته اور اچوي دا څه کوي نو ماشومان خو پوي کې نه نو مور سره به کور کې ډېر غم شو ډېر زیاته ګرانه وا صحابه کرامو ته ګرانه وا او دی خو به چې ماشوم له خوراک دي تیار کو نو ماشومان خو تاسو خیال کړی د خوراک ډېر شوقیان نه نو ماشوم نو خوراک ته کار کې پاتې شو نو خوراک باندې خو ټیم تیر شي دا خرابېږي دا رنګ به غي واړو صحابه کرام په دې مسله باندې ډیر پریشان وو چې دا خو سي بسره چې دیو خرابيږي ماشوم خو دومره خوراک کولی نشي او کومونګه ول تیار کو کو کې نور ماشومان بلا شي دي
په ماشومان خولو کې انګه دی شي نو ګویا کې خوراک دې کله ضایع شي. ډېر زیات پریشان وو. بیبیانې چې کمې وي د صحابه کرامو نو خپلو خاوندانو ته وي نبی علیه السلام ته ورشي چې دا مسله خو ډېره زیاته ګرانه ده. الله نه لږ درخواست وکړه، الله ته سوال وکړه چې په دې مسله کې مونږ سره لږ اسانتیا راولي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام تصویر صحابہ رالو وی بالکل ان قریب دے چکل جبرائیل علیہ السلام بدی مقامات راضی دین ابس بیا بل ایت نازل ہو چ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام امتیانو دین مخ بیا بل ایت نازل ہو سر تا ایت راغی ولا تقربوا مال الیتیم دے یتیم مال تا من زیگے گے الا مگر فخی طریقے ود خیر نہیں زیگے گے. صحابہ کرام بیا ډیر خوشحال شو. خیر طریقہ داوا چ خیر دے خوراک ولا مزایا گوا چ کم خوراک تے تیار کو او ته پوښتې چې ماشوم خو ماسپخین روټۍ اړه نه کېږي نو دغه استعمال کا. د دې استعمال کې په بدله کې تا کرکم جوار کنه هغه نه پراتی دي اگر روانه دغه په غنمو کې واچو څومره زبردست احکام راغی. دغه رنګ د ماشوم پیسې دي تا به ول خوراک روړو او ماشوم هغه ته خوراک نه کېدو نو هغه مطابق پر پیسې راواله د ماشوم هغه پیسو کې کېده مزه یې کوه. بیا هم اسانتیا راله خو بیا هم ډېره زیاته ګرانه وه. بیا هم صحابه کرام پریشان وو چې داسې به بوچی بوچی خبرې ته چا خیالي. بیا تاسو دوی مسیح بارہ کې ویلې وه الله جل جلاله نبی علیہ السلام دا مستقل قانون بیان کو چې اے نبی علیہ السلام او یسالونک عن الیتاما. صحابه کرام ته جمعه ته راغلي دي اتا نه تاسو کې یسالونک عن الیتاما چې د یتیم په باره کې وسګو قل ورته وای اے نبی علیہ السلام اصلاح لهم خیر. دوی مس باره کې ویلې وا د دې ماشومان تربیت کول د دې ماشومان اصلاح کول دا ډیره غوره خبره ده. کو ان تو خالتوهم کتا سودا ماشومان ځان سره په درستخان باندې کې نه وي وین تو خالتوهم نو په اخوانکم دا خو ماشوم دې ستارور دی ته تر خپل زوی په نظر باندې ګوره د دوه مال ځان سره یو ځای که خو داسې نه چې مثلا زما درې اولاد دي هغې باندې مثلا د ورځې 300 روپۍ خرچه کېږي نو دا مه کوه چې د هغه نه 300 روپۍ راکټ کوي نه د هغه نه کم از کم د هغه د خوراک مطابق راکټ کوه سیوا دې مه راکټ کوه. هلته مې دا تحقیق کړو دل دکې الله پاک هغه درې واړه خبرې په یو ځای ذکر کوي. دې آیت کې درې واړه خبرې دي نو بیا چې دا آیت نازل شو صحابه کرام ډېر زیات خوشاله شو چې الله ربانې پابندی ولګورې خدا پابندی ربانې ختمه شوه چې هغه به ځان له خوراک ته ناستي ځکه ماشوم په مزه مزه خوراک کوي او ماشوم اکثر خوراک لته نه کېږي په نسبت د غټ کس سره چې هغه خوراک هم ډېر کوي په ګویا کې د هغه خوراک ډېر زیاده وي نو ګویا کې دې آیت کې الله پاک درې خبرې به ذکر کوي. اے د نبی علیہ السلام امتیانو یتیم ته مال ورکې او چې کله بلوغت ته ورسېدو دا نه چې کنه هغې نه پوهېږي اتا په ټاپي باندې رضا کو یا تا په بربې باندې رضا کو ماشوم خو په خوږو سیزونو خوشحالېږي هغوی کې تا له غونډ مال باندې خپېږې خورې دا کار دې چرته مه کوې. دویم الله فرمایي ولا تتبدل الخبیث بالطیب دا کار مه کوه. زمانه جاهلیت کې به دا کار خلکو کو چې پوه شو چې پلار یې خو ډېر مالدار دی نو تره به دا کار وکړو چې د هغې د پلار به چې کوم ښه سامان وو هغه ځان ته کړو او د کور چې کوم خراب خراب سامان وو هغه د ماشوم په اکاونټ کې جمع کړو نو ماشوم چې په بلوغت ته ورسېدو هغه بس پته وه چې زما د پلار نه څه څه فائدې دي. الله جل جلاله موږ ته حکم راولېږو تاسو ګورې جاهلیت والا رواج اختیار نه کړي چې ماشوم خو نه پوهېږي تاسو خو پوهېږي. درېیم قانون الله بیانې ولا تاکلوا اموالهم الی اموالکم مال هغه سره مه ګډوډوئ چې بس خیر پلار نه درې لکه پاتې شوې راځه بس یو کور دې کور کې به خرچه کوو نه هغه سره د هغه مطابق حساب کتاب ځان سره ځان مطابق حساب کتاب چې شروع کې مې وي ستا د زامنو مثلا 300 روپۍ خرچه ده دا هغه به کم از کم د ورځې 500 روپۍ خرچه وي. دې طریقې سره ګویا کې په دې آیتونو کې الله پاک د یتیم موږ ته زبردست تعلیم راغی. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دوی د ټولو نه بهترین کور هغه دی ټولو نه بهترین کور هغه دی چې په دې کې یتیمی او په دې کور کې د یتیم بیا ښې طریقې سره کفاله کیږي. یتیم ته د یتیم په نظر باندې کتی شي او دغه رنګ د خپل اولاد په نظر ورته کتی شي. په دې کور باندې د الله جل جلاله ډېر نظر دی ځکه نبی علیه السلام یتیم او په هغه کور باندې سونه نظر الله کوم مقام ته ورسه. نبی علیه السلام فرمایل وی مې فرمایل په ټولو کې بدترین کور هغه دی چې په دې کې یتیمی او یتیم سره بد سلوک کیږي ودا ډېر بدترین کور دی. نبی علیه السلام ارشاد فرمایل دویم مشکا سے روایت دی نبی علیہ السلام فرمایل انا وکافل الیتیم دکرن کے صحابہ دے اشارہ کڑے وا انا وکافل الیتیم کہاتے ہیں فی الجنہ مشکا سے روایت دی او اشار النبی علیہ السلام بالسبابا درنگے بالسبابۃ والوسطا او فرج بینهما دی تفرج وئی منز کی فاصلہ را واسطے نبی علیہ السلام وی سوگم جی د یتیم ذمہ داری والی کور کے دی استار وارد دی استار خوری دی استار سوگ دی عطا کر پاتے شو او ته صحیح تربیت وکړو ته د سکول خیال ساتو ته د مدرسې خیال ساتو او ته ول د اخلاقو صحیح تربیت ورکو وي دغه رنګ جنت کې بدما په گاوند کې اوسېږي. سونه مبارک ارشاد جنت نبی سم چاو گاوند ته کوی کې پتی خبره باندې ته حاضریږي سوچ چې د یتیم کفاله په صحیح طریقې سره گئی دا مال ته غل دی انا وکافل الیتیم که هاتین فی الجنه او اشار النبی اسلام بالسبابه والوسطا فرج بینهما. بخاری شریف روایت انده مشکا شریف په منا کې لګړې
دریم روایت نبی علیہ السلام فرمائل سوک چھ دے یتیم کفالو گی او دی بلوغت دور سے او بخبت بانے بیا پوشی بی اخبالی ذمہ دارے دا پریدی بیام دے گوئے کہ لاس نگٹ گئی وی دا سے کس تا زد جنت ذمہ داری ورگوم چھ دا سڑی بس ضرور بے ضرور جنت تا داخلی گی پا دیزے بارے فوقہ ہاں دمرا زبردست باز کر دے کشوروں کو سار بام بداخل چھو اخباس پا ختم نشی امام بخاری سے خوب دے بارے سے سوچ گوم چھ مدینے منوری کی بخاری سے لکھ کر دے چھ پا دیزے بارے مدد آن سمرا ستا لکھ دی دمرا زبردست اقوالی لکھ دی کسار بام بشورو چھو حدیث پا ختم نشی لیکن مونږ ته پکې دا سبق حاصل دی که چېرې مونږ کره یتیم پاتې شو یا چېرې زمونږ په رشتهدارو کې داسې یو ماشوم دی هغه ته په هغې نظر باندې ګورو ځکه قرآن مونږ له دا فتوا راکړې ده چې تاسو یتیم ته په هغې نظر باندې ګورئ تاسو ته ما روایت ہوئی چې هغه کور ډېر بدترین دی چې هغې کې یتیم دی او هغه سره هغسې تربیت نه کېږي لکه کوم چې قرآن ویلی دی او نبی اسلام فرمایل احسن کما احسن الله الیک احسان کا دے معشوم سرا لگ سنگ چتا سر اللہ احسان کر دے کدا کریں گے تو نہ تو بسوں پریشان ہوئے نہ تو پریشان نہیں ساخ بل پلارو تی تربیت رسول استاد اسکول ذمہ داری اغسرا استاد مدرسی ذمہ داری پلار اغسرا تا کریں گے تو نرشا پتہ دے معشوم ذمہ داری والا بھی احسن کما احسن اللہ الیک احسان کا دے سرا لگ سنگ چتا سر اللہ احسان کر دے نہ بدی ایت کے اللہ پاک دا غیدری وان خبر ذکر گئی دیو جنا فو کہا وہ لکھ رہے مسائل دے لکھ رہے سمگا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ لکھ رہے تو فکر ٹولو کتابوں دا اختر بہ موقع میں ویڈیو خیال سا دے چرے محلہ کی معشوم ولار دے اور پلارے گورے مر دے نو دا اختر بہ موقع میں خپل بچی گورے جان تمرا نہیں دے گئے اس نے دا غیر لو تو درد نہ رسی جس نے مبارک روز دا اکاش چنے زما پلاروں موجود ہو چیزیں امزان سر سنی دے ہو جے کڑے ہو نو بدی وجہ میں ویڈیو جان خیال سا دے او دارنگے محلہ کی یتیم نو کوئی کہ یتیم کا فالہ کول تاڑیر مبارک صفت دے او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے سوچ جو یتیم ذمہ داری والی تارنگے پورن کی یتیمانان دی تے انسان بھی سمندر وانی گی داغ دا سکول ذمہ داری والی داغ دا کتابوں ذمہ داری والی یو یتیم دی آغا مدرسہ کی داغ دا مدرسی اخراجات ذمہ داری والی پتہ نہیں اللہ پاک وسون دروازے کو تاسو مانے گلو گی کوئی کہ یتیم کا پالا اللہ جل جلالہ دڑی رضیات خو خدا زگبی نبی علیہ السلام بزرگوں حدیث پتی زبان بیان کری دی نہ بدی آیت کی منگ تدری خبر ثابت کی یو دے یتیم مال مخورے یتیم سر مال پروتے سنبھالے گا والا بلوغت طور سے دو خی طریقے سے ورگا پیدا والا اوست بلوغت طور سے دے سمجھ درا گئی خبر بانے بوئے گی گٹ وڑ بانے بوئے گی او خراب او سم بانے بوئے گی استاد پلانا دا مال پادشے ہو ناغا بے سمجھے گی لگئی اگر نا عقل من ندے نور مول مالی سال گا پینزیش تو کارو پور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فتوہ ورگڑ دا بیام دا آغا قل لاتان نرے بازی وقت دا انسان عقل پورا نہیں لوگ نور مت صبر ہوگا لگ نور مت صبر ہوگا اور لوگ نور مت صبر ہوگا نہ بدی آیت کے اللہ پاک داغی احکامات بیان وآت الیتاما ونزل فی یتیم دا آیت نازل نے بارے دے یتیمانانو کے چے طلب بن ولیہ مطالبہ بو گڑ دخلو ترگانو نہ دخل مال نہ بمنعہ زمانہ جاہلیت کی بترگان اور ورگان دا مال نہ محروم اگلو استعمال من سر نشتا اللہ فرمائی دا کار مگے وآت الیتاما اے دا نبی علیہ السلام متیانو آت الیتاما تاسو ورکه یتیمانانو تا اموالهم خپل مال ده غی اذا بلغو کله چې دی بلوغت ته ورسېد یتیم په عربی کې ویل کیږي هغه ماشوم ته چې دی د پلار نه پاتې شو او دی د نابالغتوب په صورت کې یو سړی کې مثلا پلار یې وفات شو او دا رنګ دی بلوغت ته رسېدل دی داسې کس ته ګوره یتیم نشي ویلې بیا خو په کار چې موږ ټول یتیمانانو نه یو کس بلوغت کې دی دا غنه ماشومان چې څونه وروسته پاتې دي لا بلوغت ته نه دي رسېدلې داسې کس ته ماشومانو د یتیم ویلې کیږي چې بلوغت ته نه رسېدلې چې کم کس بلوغت کې پلار یې وفات شو هغه باندې به ګوره کې د یتیم والا فتوا نه لګي دا رنګ ماشومانو ته دا فتوا حاصله ده وعد الیتاما اے د نبی علیہ السلام امتیانو تاسو ورکه یتیمانانو ته اموالهم خپل مال نه هغي یو پکې دا پر پراله چې ورکه ولا بلوغت تور زیدي وای کی ځان به منا غرزه کوي دویم ولا تتبدل الخبيثا تاسو مګډ وړوي الخبيثا خپل خراب مال بتويب اي بتويب اليتيم دا غی پاک مال دے یتیم سرا چھ دے یتیم نہ ہو قیمتی سامان پاتیو لا سر اسوی سر پاتی شو پلارے وفات شو استا دا کور سامان خراب دی می گڑ وڑا وا اخو بوئی گینا دویم خبر دارا ولا تتبدلو تاسو مو بدلوے الخبیزہ خپل بیکار مال بیت طیبی اغی پاک مال دے یتیم سرا درے مو بدوا ولا تاکلو او تاسو مخرے اموالهم مال دے دی یتیمانانو الہ اموالکم دل تا الہ دا مہا پا مانے گئے اے مہا اموالکم تاسو دے یتیم مالو دا مخرے مہا اموالکم دا خپل مالو سرا گڑ وڑ یا بگوئے کہ تاوان اشتباہ راشی چھتا دا پیسے سشوی اٹولی بدے خیڑ دا چوری او گوئے کہ خیڑ دا بدے اور چوری ولا تاکلو تاسو مخرے اموالهم مال تدی یتیمانانو مع اموالکم دخپل مالونو سرا اے اکلها
انه صدرهم فتوادار سو گم چې د یتیم مال خوري سو گم چې د یتیم مال سره خپل مال ګډوډ کی اذان به دا غرض کی الله فرمای انه کان حوبا ظلوما یا انه کان حوبا کبیرا دې رغټه ګونه ورته ویل دا انه بیشک دا مال د یتیم خړل کان حوبا دا ګناه دا کبیرا ډیر لوی ګناه دا ګوی کې دا کبیرا مال صفت راغره دی گناہ و گناہ سے گرانے و چھے کبیرن والا اللہ صفت میانگو چھے سونا بغٹائی اللہ باغی مانے بوئی گی انہو بے شکت عمال دے یتیم خوڑل کان حوباً دا گناہ والا عمل لے و کبیرہ دیلوی گناہ والا عمل لے و آدھو لیتاما اے دا نبی علیہ السلام امتیانو تاسو ورگے یتیمانانو تا اموالہم مال لہغی اذا بلغو کل جدی بلوغت تورسی ولا تتبدل الخبيث او تاسو مبدلوي خپل خراب مال د طيبې د پاک مال د یتیم سرا او دا کارم مکوي چې ولا تاکلو تاسو مخره اے د نبی علیہ السلام امتیانو اموالهم مال د یتیمانو الی اموالکم خپلو مالونو سرا انه بشکا دا مال د یتیم خوړل کان حوباً کبیرا دا گناہ دا دیر زیادا غٹا صدق اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و ندوم الی اللہم نور قلوبنا بالقرآن و زین اخلاقنا بالقرآن و نجنا من النار بالقرآن و ادخلنا بالجنت فی القرآن اے رب کریم اعظم دا درس قرآن دا مقبل دربار کی قبول و منظور کی اے رب کریم د دې چې څومره ثواب دې څومره اجر دې آدم علیہ السلام دروالو سمورې څومره مؤمنان څومره مؤمنان چې وفات دي اے رب کریم د ټولو به مغفرت دې عام نصیب کې اے رب کریم ټولو ته اعلی مقامات په جنت الفردوس کې ورګي خصوصا د اسونو ملګری جناز دي دې کې رب کریم د شام والدین وفات دي یو یادونه یا مشران یا کشران یا کور والا اے رب کریم د ټولو به مغفرت نصیب کې ټولو د اے رب کریم دې وخت زموږ د درس قران د ثوابونو ور اورسه اے رب کریم چا چې موږ د څه قسمت دعا نه بارو مېری دي دا ټول ملګرو جایز مرادونه د خپل خزانو نه پوره کړي اے رب کریم څوک چې پردي قرضدار دي اے رب کریم د درس کلام د برکت د وجنه د پردو قرضونو نه اخلاص کړي د ناستو ملګرو کې څوک هم چې پریشان دي اے رب کریم د درس قران د برکت د وجنه اے رب کریم د دې ملګرو پریشانې ختمې کړي اے رب کریم دا پریشانې و د اے رب کریم په خوشحالو باندې بدلې کړي اے رب کریم د دې ملګرو په کورونو کې د دې د زنانو چې بڼونو کې کم جایز ارمانونه دي اے رب کریم د خپل خزانو نه ورته پوره کړي دا څونه ملګری چې درس قران د ناز دي اے رب کریم ډیر په مینه محبت ناز دي ډیر در ولا کوونه ملګری راځي درس قران دا اے رب کریم دا یو یو قدم په تر د میزان کې پکار راولې اے رب کریم دا یو یو قدم په تر د میزان کې پکار راولې اے رب کریم د دې ناسته برکات او وجنه د دې ملګرو قبرونه منورږي اے رب کریم د دې ناسته د برکت د وجنه میدان محشر کې د دې ناسته باندې اے رب کریم مو ټول ملګری خوشاله کې د دې ناسته د برکت د وجنه اے رب کریم په دې ټول ملګرو باندې درس کې حلال دروازې ګلوږي اے رب کریم دې ناسته برکت د وجنه په دې ټول باندې درس کې حلال دروازې ګلوږي اے رب کریم د غربت دروازې په هر مؤمن مسلمان باندې بندېږي اے رب کریم زموږ د ټول دعاګانې دا بخبل دربار کې قبول او منظور کې اللهم ربنا دنا فی الدنيا حسنا وفي الاخره حسنا وقنا عذاب النار